هغه د امن یو تصویر مړ کو اے مولانا منیر شاکر مړ کو پستلې ونه په غم ککړ قبر تناس یم اولاد ننګیالي عثمان کاکړ قبر تناس یم ناس شو ګلمنه ملامت یو ډیر کغم زده شو خو پتا پسې جړلې شو دا خانزیب استا د کور نه تر کابل جنازه ده او سکونه برابر کوي او بل جنازه ده چې دا خاوره د جنت را د تنور د پښتنو دا لوبه د شور نه ده د شعور د پښتنو قصه د امن نه ده د درهم او د ډالر ده ای قامه کومه لوبه چې راجوړه ستا په سر ده زما د ګلالي بچي بدن پکې سوځېږي دا اور د تباهۍ خورسته ورځه سیوا کېږي د خدای د نوم مزار شم چې کم نوی بم جوړېږي راځینو په مکتب او په جومات باندې ډزېږي غرګې د مصیبت زمونږ سر له راخلاصېږي اخر دا پښتانه په څه ګناه باندې کړېږي بېڅوکه بې تپوسه ښه ویړیا او خار ځانه زما د ګلالو وینه په لارو کې بهیږي د خپل بې وسي اخر په کم در کې بیان کم سرتورې خویندې میندې مو په لارو کې جړېږي نو دا دې رالقام ته څه عذاب په مخه کړی دی غرق شوم وطن راله سیلاب په مخه کړی دی یوه ورځ په لاهور کې په چکله د ماکه ونه شوه خو صرف د دې خلکو د دا باب په مخه کړی دی نو غږ یې پورته کړی اوس مري د میدان مړی کړو یو یو رانه اخلي پښتانه اتلان مړی کړو نو څه وکړم جانانه اوس په تا که په ځان وجاړم چاته جوړې ونیسم په کم یو میدان وجاړم څنګه اخر څنګه پښتانه اتلان وجاړم زما د غیرت ودی مکمله جنازه ده بیا پینډې پینډې کېږو ډله ډله جنازه ده خانزیب ستا د کور نه تر کابله جنازه ده او سکونه برابر که یوه بله جنازه ده وچه نه وه خانزیب ستا د کور نه تر کابله جنازه ده او سکونه برابر که یوه بله جنازه ده وچه نه ولا د باجوړ د ریحانزیب وینه توی شو په کوڅو کې بیا د نر ملا خانزیب وینه وستلې ونې په غم ککړ قبر ته ناست یم اولاد ننګیالي عثمان کاکړ قبر ته ناست یم ای په پښتنه خاوره غمجنه ملامته یو قبر ته دې ناست شو ګیلمنه ملامته یو ډېر که غمزده شو خو په تا پسې جړلی شو اے په پښتنه خاوره غمجنه ملامته یو قبر ته دې ناست یو ګیلمنه ملامته یو ډېر که غمزده شو خو په تا پسې جړلی شو صرف یو دوه درې اوښکې په مخ رابیولی شو نور خو تا ته پته د والله که څه کولی شو ته د پښتون وطن انځور وې یاره ته خو زمونږ د مټو زور وې یاره هغه د امن یو تصویر مړ کو اے مولانا منیر شاکر مړ کو هغه د امن یو تصویر مړ کو اے مولانا منیر شاکر مړ کو دا د وطن د هر یو برید خبرې او دا د باغي باغي شاهد خبرې تا به هم وویلو خیدره یاره او په نره مه کوه خبره یاره ښه د لاشونو کاروبار شروع کا د کپنونو کاروبار شروع کا زه یو کامیابه سوداګر جوړ شه د کپنونو کاروبار شروع کا نو څنګه شونډې وسپړمه څنګه ګیله وکمه چاته د دې وران وطن دا ورانه قیسه وکمه وروستو به دې بیا وران فلسطین او غزا وجاړم خدایه چې اول خو د دا کربلا وجاړم وروستو به دې بیا وران فلسطین او غزا وجاړم خدایه چې اول خو د دا کربلا وجاړم یوه یوه ګړی مو په ناسور د پښتنو دا لوبه د شور نه ده د شعور د پښتنو دا ټول زمونږ د خپلې بېحسۍ هغه سبب دی هم دا د خدای قهر دی هم دا د خدای عذب دی ای په پښتنه خاوره غمګینه خوله دې بنده کا تا به رانه واخلي لونګینه خوله دې بنده کا دا قام په دې قیسو په خبرو نه جوړېږي وطن مو په شعرونو او سندرو نه جوړېږي قصه د عقل سوچ او تصور د پښتنو دا لوبه د شور نه ده د شعور د پښتنو نو زما په وران وطن قربانه یاره رښتیا دې ویلې منیر جانه یاره زخر به وخورم زړه به وکم نور څه کوی شم څه به وکم بس ځان به مړ کم ښه به وکم هندوستانۍ مېړه به وکم په پښتنه خاوره دوه ځله کونډه شومه